سلامونه ملګرو، په دې هیله چې ټول برته رغوي جوړو سه یو فری مایننګ ویب سایټ درته خیمه چې بالکل ریئل ده، یعنی ټول مخکې ستدي نه ویډرا کوم او تاسو ته د دې ویډرا پروف خیمه. دغه ویب سایټ ته ګورئ، زه ویډرا ته راغلم ملګرو او دې څخه زه ویډرا کوم. تر ټولو کم اندازه ویډرا یې لس سینټه ده، یعنی تاسو کولی شئ چې لس سینټه هم دینه ویډرا کوي. ځکه زه په دې ویډیو په سر کې درته د ویډرا پروف ثبوت خیمه. دلته وګورئ ملګرو، زه راځم دا فری بی بی ٹی سی مایننګ ورکوي، یعنی مایننګ کې تاسو ته فری بی بی ٹی سی درکوي. دلته وګورئ، اول به تاسو دا کوي چې کله دې څخه تاسو ویډرا کوئ باید تاسو سیل کوئ. دا ګوري ما فری بی بی ٹی سی سیل کړو، ولس سینټه ما ته راکړل. اوس راځم ویډرا ته. ویډرا باندې وکی کوم، یو ایس ڈی ٹی ورته انتخابوم، ځکه چې ما بی بی ٹی سی سیل کړو، یو ایس ڈی ٹی کې لس سینټه مې انتخاب کړو. دې باندې وکی کوم چې کله دې باندې وکی وکړئ، دلته به نیټورک بی ای پی شل ورته انتخاب کوئ. بایناس ته ځم او بایناس کې د یو ایس ڈی ٹی بی ای پی شل ایڈرس راخلم، کاپی مې کړو او په دې ځای کې ورته پیسټ کوم. تاسو زه دغه فری مایننګ ویب سایټ نه دغه ویډرا ماته ورسیږي، یعنی ځکه د ویډیو په سر کې درته د ویډرا ثبوت غیمه. بیا به تاسو وایئ چې دا ویډرا نه ورکوي، دا د واغه دي. دا به زه کنفرم کړم. دلته ګورئ، ایڈرس مې ورته پیسټ کړو، بایناس ته دینه زه ویډرا کوم. بایناس ته پاسورډ ورته لیکم خپل د دې ویب سایټ. ګورئ، ویډراول سکسیسفل، یعنی زما ویډرا وشوله. یو څو دقیقې وروسته، یعنی ملګرو یو څو دقیقې وخت نیسي، پنځه دقیقو نه تر دولس ساعتو پورې. نو ما ته تقریبا یو څو دقیقې وروسته ما ته ګوري یو ایس ڈی ٹی ڈپوزٹ سکسیسفل. بایناس نه ما ته نوټیفیکیشن راغی ڈپوزٹنگ څومره. تاسو کتلی شئ هلته بایناس یو ایس ڈی ٹی لس سینټه ڈپوزٹ سکسیسفل شو. مکمل معلومات در کوم په دې ویډیو کې، د اکاؤنٹ څنګه جوړیږي، تاسو پکې څنګه مایننګ شروع کولای شئ. بیا د دې ویډرا درته خیمه په ویډیو دې نه چې کله تاسو ویډرا کوئ نو لږ په مشکله باندې کیږي. او ټول معلومات په دې ویډیو کې تاسو ته خیمه کې. چیرته چینل نوی سبسکرایب کړئ، ضروري سبسکرایب کړئ، ویډیو تر پای وګورئ چې تاسو په هر څه باندې پوه شئ. ویلکم بیک، یو ځل بیا خره خلاص. د دې ویډیو په ډسکرپشن کې ما تاسو ته لینک درکړی ملګرو، اول نه لینک ته پاغي به تاسو اوکې وکړئ. کلمه لینک اوکې که زما ټلیګرام چینل کې مشته ده، یو واتس اپ چینل کې مشته ده لینک. چې کله لینک باندې اوکې وکړئ او د دې ویډیو په ډسکرپشن کې نه تاسو به دغه سی صفحه خلاصه شي. یعنې دې کې به تل تر ټولو مخکې تاسو دې کې اکاؤنٹ جوړو چې دا سفر ته خلاص ولته ګوري. رجسٹر ناو باندې به اوکې وکړئ. چې کله تاسو په رجسٹر ناو باندې اوکې وکړئ، سمپلی دلته تاسو وایي چې یوز ایمیل ویریفیکیشن کوڈ ٹو لاگ ان. نو انٹر یور ایمیل ایڈریس تاسو وای. دلته خپل ایمیل ایڈریس ورته لیکل، کله سمپلی ما دلته یو ایمیل ورته لیکل، لاند نیکسٹ باندې با اوکے اوکے. چې کله من نیکسٹ باندې اوکے اوکے، نو دلته ګوري تاسو وای چې تاسو دغه ایمیل ته تاسو دا چیک کړئ. د ایمیل ته تاسو موږ یو کوډ درولېګلو، نو تاسو به کوم ایمیل دلته ورته لیکلی ګوري. ما ته نوټیفیکیشن کې کوډ راغی بی بی ٹی سی دی خوانه. دغه کوډ به تاسو د ایمیل نه راخلی، دلته به ورته ولیکئ. دا د اکاؤنٹ د جوړولو طریقه ده چې ډېر سمپل ده. دلته ګوري نیکسټ باندې وکی وکی، چې کله مو کوډ ولیکلو لاګن سکسیس ولیکل، یعنی ستاسو اکاؤنٹ په دغه فری مایننګ بی بی ٹی سی مایننګ کې جوړ شولو. اوس دلته مایننګ څنګه شروع کیږي ملګرو؟ نو دلته د مایننګ شروع کولو یو طریقه ده ملګرو. ګوري فری مایننګ باندې به اوکے اوکے لاندې دا ګوري. داسې نه چې تاسو دا اوکے کوي مایننګ شروع کیږي، داسې نه شروع کیږي. چې کله فری مایننګ باندې اوکے وکړئ، دلته ګوري په دې ځای باندې به اوکے وکړئ، یا به دا لاندې اوکے کوي چې هر یو اوکے کوي. بیا به ویریفای باندې اوکے وکړئ. دا به تاسو اول د بایناس د ټیلیګرام نه ویریفای کوئ. څنګه ویریفای کیږي؟ چې په دې ځای باندې اوکے وکړئ، ویریفای باندې دلته ګوري فالو آپشن تاسو ته راځي. دغه ده فالو به تاسو اوکے کوي. چې کله مو فالو اوکے کو، نو تاسو به دې ځای نه ډایرکټ کی ټیلیګرام ته، یعنی د دوی خپل ټیلیګرام چې کوم چینل ده هغې ته به لاړ شئ. دلته ګوري سټارټ، دې سټارټ باندې به بیا اوکے وکړي په ټیلیګرام کې. چې کله مو سټارټ باندې اوکے وکړي، تاسو ته دغه سي د دوی چې کوم پوسټونه دي هغه خلاصیږي. ټول نه لاندې ګوري ایم ناټ ا روبوټ سرټیفایډ، په دې ځای باندې به اوکے وکړي ایم ناټ ا روبوټ سرټیفایډ. اول به دا وکړي کې، بیا ګوري شیئر کنټیکټ، دا به اوکے کوي ستاسو نمبر او خبر ته سینڈ شي. دین وروسته ملګرو تاسو ګوري په دې پوسټ کې، دلته یو آپشن ده په دې به اوکے وکړي اکاؤنٹ اوتنټیکیشن، دا به اوکے کوي. دلته ستاسو اکاؤنٹ ویریفای کیږي، دا به بیا اوپن کوي او مغه براوزر پورته خلاص کوي چې کوم تاسو راغلي وي. دلته ګوري تاسو خپل مایننګ سایټ ته لاړ شئ. دا ته ګوري فالوینګ شو، بیرته به بیک لاړ شئ. چې کله دې ځینه تاسو بیک شولئ، بیا به فری مایننګ باندې اوکے وکړئ. ګوره ستاسو اکاؤنٹ ویریفای شولو ټیلیګرام نه، خو دلته به یو بل کار کوئ. فری مایننګ به بیا اوکے کوي، سوپر مایننګ به نه کوئ، هغه بیا پیسو باندې کیږي ملګرو. دې نه به تاسو فری استفاده وکړئ. ښایي هېڅکله دې کې ډپوزټ مه کوئ سایټونو کې. چې دا موږ کې تاسو ته وایي چې فری مایننګ نیډز ټو واچ 30 سیکنډ ایډ، دلته سټارټ باندې به اوکے وکړئ. یعنی باید وایي تاسو اول دلته 30 سیکنډه اعلان یعنی ایډ ګوري. چې کله سټارټ باندې اوکے وکړئ،
نو پاس سر کې ګوري تاسو دلته ټایم شروع شولو یعنی دیر ثانیه دیر سکنډه ولته تاسو انتظار کوي په دې صفحه کې ویډیو به زر سکرایب کمه چې دا پوره شي چې کله دیر سکنډه پوره شو نو ګوري دلته خپل تاسو به هیڅ هم نو کې کوي دلته ګوري تاسو ماینینګ شروع کیږي پرچیز سکسیسفل دلته وګوري دا اکسلریشن ماینینګ به اوکی کوي تاسو ماینینګ شروع شولو په ټلیګرام کې تاسو ته خبر راځي چې کنجولیشن تاسو چې کوم ماینینګ دا هغه شروع شولو ښه دلته خو تاسو ماینینګ شروع کړلو په دې ځای کې په دې طریقې سره بیا چې هر وخت څلوري ساعت بعد دلته تاسو راځي ماینینګ به شروع کوي او دلته به هیڅکله پانګه چونه نه کوي ډیپوزیټ به هیڅکله نه کوي په دې سایټ کې دینه تاسو فری ویډرا کولای شئ ما تاسو خو دلا ما په کې هیڅ ډیپوزیټ نه کړی کم ویډرا لس سنت دا صحیح ده دې طریقې سره دلته وګورئ ستاسو ماینینګ به شروع شي چې کله ماینینګ شروع شو هر څلوري ساعته بعد دلته راځئ ماینینګ به نوکې کوئ دیر سکنډه ایډ ګورئ ستاسو ماینینګ به شروع کیږي دا ستاسو ویلیټ شولو چې کله څلوري ساعته بعد ستاسې پیسې به دلته ویلیټ ته راځي په دې ځای کې به تاسو ته ښیي بیا به تاسو سیل کوئ یو ایس ڈی ټی ته به اړوئ بیا به ویډرا کوئ چې کله لس سنټه پوره شي نو دا یې طریقه وه د ماینینګ شروع کولو د اکاؤنټ د جوړولو بل دلته ګورئ انوایټ فرینډ انوایټ فرینډ کې ملګرو دلته کې چیرته تاسو اول درې ملګري ورته دعوت کوي تاسو ته سل یو ایس ڈی ټی درکوي خو تاسو ویډرا کولای نه شئ صحیح ده ویډرا کیږي نه خو تاسو ته یې درکوي هغه سل یو ایس ڈی ټی ویډرا نه شئ کولای بیا لاندې نور طریقې دي کې انوایټ بلې څومره بونس ورکوي اولنۍ وګورئ ملګرو که چیرته تاسو خپل لینک نه یو نفر انوایټ کوي تاسو ته یو زر شپږ اتیا بی بی ټی سی درکوي که چیرته تاسو درې نفر انوایټ کوي درې زره یو سلو اته درکوي او که چیرته تاسو پنځه نفر انوایټ کوي پنځه زره درې سوه دېرش درکوي که چیرته تاسو لس نفر انوایټ کوي لس زره پنځه سوه دېرش بی بی ټی سی درکوي نو چې تاسو لس نفر انوایټ کوي خپل لینک نه تاسو بیا ویډرا کولای شئ تقریبا تاسو سره اتلس سنټ جوړیږي نو تاسو لس ته ویډرا کولای شئ اته پاتې کیږي چې کله لس شو بیا هغه بیا ویډرا کولای شئ دلته شیر باندې به وکیږي تاسو سره خپل ریفرل لینک کاپی کیږي چې دغه ډیره ښه لاره ده زیات ارننګ تاسو ریفرل هم کولای شئ او خپل ملګرو سره یا لاندې ټیلیګرام فیسبوک ټویټر کې شیر کوئ چې څوک راځي دې کې اکاؤنټ جوړی ستاسو ریفرل کې به حسابیږي تاسو ته به بی بی ټی سی درکول کیږي نو دغه دوهمه لاره وه دینه ارننګ کولو ملګرو زرته هر وخت وایمه چې په دې کې به هیڅکله تاسو پانګه چونه ډیپوزیټ به په دې کې نه کوئ ملګرو ځکه کله تاسو په دې سایټونو کې ډیپوزیټ وکئ نو دا تاسو پیسې غلا کوي د اول کې فقط خلکو ته یعنی داسې ادبار جوړئ نو تاسو به فری دینه ویډرا کوئ بس دا ګورې زه خپل اکاؤنٹ ته راغلم او بل اکاؤنٹ ما تاسو ته ښودلو طریقه مې ورته ښودله دې کې ګورې ما سره لس نفر نه زیات انوایټ شوي دي نو ما ته څومره بونس راکړی ما ټیم ته راځم دلته وګورې لس زره شپږ سوه شپېته بی بی ټی سی راکړي دي نو دا ما لس سنټه ته ویډرا کړل او نور راسره پاتې دي نو ما درته ویل ملګرو په دې کې پیکیجونه شته دي چې تاسو ماینینګ سره تیزیږي پنځه ډالر پکې ډیپوزیټ وکړئ لس ډالر او شل او دېرش خو هیڅکله په دې سایټونو کې ډیپوزیټ مه کوئ د ویډرا طریقې درته مکمل ښیم ملګرو چې دې ویډرا په کومې طریقې چې کله ویډرا باندې وکړو کې ملګرو یو ایس ڈی ټی کې تاسو لس سنټه پنځه ډالر لس ډالر دېرش ډالر لیکلی شئ خو اول به تاسو بی بی ټی سی ورته انتخاب کوئ بیا به ګورئ ٹریڈ بی ٹی ٹی بی بی ٹی سی انتخاب کی یعنی داغا بی بی ٹی سی بتا سو سیل کوئی چې کله مو دا انتخاب کړل ته سیل باندې موقع وکړئ چې په سیل باندې موقع وکړئ ګوري لاندې ستاسو سره اویلیبل کې څومره دي یو لس زره شپږ سوه لس بی بی ٹی سی کوینز دي ما سره نو دلته زه ورته هماغه اندازه لیکم چې څومره تاسو سره اویلیبل دي دلته ګوري لاندې ورته ښایي چې ټرانزیکشن فیس پې دومره راځي او تاسو سره به دومره کانورټ شي یو ایس ڈی ٹی ته نو سیل ناو باندې به اوکې وکړئ چې کله تاسو ویډرا کوئ بی بی ٹی سی به ورته انتخاب کوئ اول به تاسو دا سیل کوئ دا به کنفرم کوئ چې کله دا کنفرم کوئ دلته تاسو نه پاسورډ غواړي دلته په دواړو کې ورته سیم یو رقم پاسورډ ولیکئ دا به اوکې کوي دا ګوري سکسیس شو دا به بیا کنفرم کوئ ستاسو ویلیټ پاسورډ هم جوړ شولو بیا بلته سیل باندې اوکې وکړئ ځکه سیل نه شو موږ پاسورډ ورته ورکړو سیل باندې بیا اوکې کوئ چې کله دا سیل باندې اوکې وکړئ نو لاندې ګورئ او مغه اندازه به ولیکئ چې څومره تاسو سره اویلیبل کی نو ما سره یو لزر شپږ سوه لس بی بی ٹی سی دی دا به ورته ولیکم او لاندې سیل باندې وکړئ کوم خپل د ویلیټ پاسورډ ورته لیکم او بیا یې کنفرم کوم چې کله مو کنفرم کړم ته ګوري سیل سکسیسفلی صفر اشاریه ولس یعنی ولس سنټه ما سره جوړ شو بی بی ٹی سی نه ما خرڅ کړی یو ایس ڈی ٹی باندې مې تبدیل کړو پاس ویلیټ کې ګوري د سلو نه دی خو
ول سنت دی ما سره لاندې وګوره یو اس ڈی ٹی کې ما سره ول سنت دی دا ډیمو دی ښه دا سل یو اس ڈی ٹی ما درته دا ډیمو دی دینه تاسو وډرا نشئ کولای دینه دی خو چې څومره دی وډرا کولای شي بیا دوه ماره وډرا تر شي بیا یو اس ڈی ٹی ورته انتخاب کړئ ل سنت به انتخاب کړئ به دی باندې وکي وګي ځکه چې موږ بی بی ٹی سی سیل کړ کنورټ هم کړ ایکسچینج هم کړ څه شته یو اس ڈی ٹی تاسو په یو اس ڈی ٹی کې موږ وډرا کولای شو یو اس ڈی ٹی کې موږ کړ تاسو بی ای پی شل نت ورک انتخاب وای کچې تاسو ٹی آر سی شل انتخاب کړئ دا غي وډرا بیا کم نه کیږي ښه په دا یو نت ورک کې ل سنت وډرا کیږي بی ای پی شل نت ورک کې په یو اس ڈی ٹی کې پر نور دو نت ورکو کې بیا ل سنت نه وډرا کیږي نو بایننس ته ځم او بایننس کې دی یو اس ڈی ٹی نو بخې ملګرو دی یو اس ڈی ٹی بی ای پی شل نت ورک ایڈریس راخلم صحیح ده ما درته ویل کچې تاسو ٹی آر سی 20 انتخاب کړئ بیا نه کیږي ته ڈیپوزټ بنو کې کومه چې کله موږ ڈیپوزټ بنې اوکے وکړه دلته به یو اس ڈی ٹی ورته انتخاب کوي پاسر کې به سرچ کوي یو اس ڈی ٹی به اوکے کوي نیټورک ورته انتخاب کوي په دې نیټورک کې به تاسو ګورئ بی این بی سمارٹ چین بی ای پی شل دا نیټورک به انتخاب کوي ٹی آر سی 20 به نه انتخاب وي او دا ایڈریس به کاپی کوي ځکه چې دې ایڈریس ته لس سینټ مې ڈرا کیږي او ٹی آر سی 20 ته بیا لس سینټ نه ڈرا کیږي بیا لس ڈالر ویڈرا کیږي نو دغه ایڈریس به تاسو ورته کاپی کوئ دې نیټورک ایڈریس مې ورته پیسٹ کړو چې کله پیسٹ کوئ دلته ګوري کنفرم withdrawal confirm withdrawal bani okay kuma biabal ta confirm rashi ta stoi che please check your withdrawal address is correct zor time che correct ta da confirm ke khpal the wallet password bor to likhi biabe confirm kai che kalam confirm kro gure withdrawal successful sta so withdraw wash wala pinzo de kuna tar 27 puri waqt ni sida ba confirm kai no badum ro waqt ke ta sto withdraw rasi no gur mul garo che pasum ro waqt ke mun tar rasi de withdraw نو ډیر کم وخت نیسی ملګرو یو څو د کې وروسته تاسو ګوري چې ما ته دی ویډرا بایننس ته ورسېدله یعنی یا لس د کې یا بینځه لس د کې دلته ګوري یور ډیپوزټ څومره 0.1 یو اس ڈی ٹی پروسیسنګ کړه او ایمیل راغی ما ته چې تاسو بایننس ډیپوزټ کنفرم شو سکسیسفلی څومره لس سنټه نو دغه فری مایننګ سایټ نه ما لس سنټه ویډرا کړل ملګرو او سکسیسفلی ما ته ورسېدل نو دغه سایټ معلوم نه ده چې تر کوم وخت پورې به کار کوي ملګرو تر کوم وخت پورې به دا فعالیت کوي که چېرته تاسو دا ویډیو وروسته ګورئ هغه وخت کې بیا ویډرا نور کوي خو اوسې موقع ده اوسې فعال کوي ویډرا ورکوي په دې لږ ویډیو مو خوشی وي ضرور دسره ویډیو لایک کوي خپل ملګرو سره شیر کوي ښه وخت ولرئ